الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. غیر مقلدین د ابلیس پیروان په اهل سنت والجماعت باندې یو اعتراض دا کوي چې آیا دا څلور واړه مذاهب مجموعه اسلام دی او که هر یو جدا جدا مکمل اسلام دی، او کله کله اعتراض داسې کوي چې د امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله دا مذهب دا پوره دین دی او که د دین څلورمه حصه ده، نو که دا د دین څلورمه حصه نو په دریو حصو دین باندې وای تاسو احناف عمل نه دی کړی، په یوه حصه د دین هم عمل کړی ده، ځکه دا څلور واړه مجموعه دین دی، نو یو مذهب پکې څلورمه حصه د دین ده، نو په دریو حصو د دین باندې تاسو د عمل کولو نه بې برخې یئ. ګورئ ورونو، د جواب د خلاصې نه مخکې دا واورئ چې دی معترض د شیعهګانو په شان د مذهب او د دین په مابین کې فرق نه دی کړی، حالانکه د دین او د مذهب په مابین کې ډیر فرقونه دي. اول تاسو د دین او د مذهب په مابین کې دا فرقونه وپیژنئ، د هغې نه وروسته به بیا درته جواب ورکړم. ګوره، اول فرق د دین او د مذهب په مابین کې فرق دی. د دین څه ته وایي؟ اول دین زده کوئ او بیا د مذهب معنا زده کوئ. ګورئ، دین دې ته وایي د قرآني او نبوي اصولو. قرآنی اصول څلور دي: کتاب الله، سنت، اجماع، قیاس. او نبوي اصول هم دغه څلور دي: کتاب الله، سنت، اجماع، قیاس. د دې قرآنی او نبوي اصولو نه ثابت شده مسائل دین دی. نو دین د دې قرآنی او نبوي اصولو نه ثابت شده مسائلو ته وایي، دا دین شو. او مذهب نو د دې مسائلو، د دې ثابت شده مسائلو توضیحاتو او تشریحاتو ته مذهبونه وایي. یو مثال درته ذکر کوم. الله پاک فرمایي: یتربصن بانفسهن ثلاثه قروء. مطلقه ښځه به 3 قروءه انتظار کوي. نو دا د دین مسله شوه، دا د دین یوه مسله شوه. اوس د قروء توضیح څه ده او تشریح څه ده؟ نو امام ابو حنیفه رحمه الله فرمایي چې د دې تشریح حیضونه دي، او امام شافعي رحمه الله فرمایي چې د دې تشریح طهورونه دي. نو دا دو توضیحات شو او دا دواړه مذهبونه شو. نو دا یتربصن بانفسهن ثلاثه قروء دا مسله شوه، او د قروء تشریحات دوه شو، طهورونه او حیضونه. نو دا دوه مذهبونه شو. کله په یوه مسئله کې توضیحات نورم ډیر شي نو مذهبونه نورم ډیر شي. نو د اول فرق خلاصه دا ده چې د قرآني او نبوي اصولو نه ثابت شده مسائل دین او اسلام دی، او د دې مسائلو تشریحات او توضیحات دا مذهبونه دي. دویم فرق، کله چې د قرآني او نبوي اصولو نه ثابت شده مسائل دین شو او د دې مسائلو توضیحات مذهبونه شو، نو دا توضیحات هر مجتهد د خپل اجتهاد مطابق کوي. نو توضیحات اجتهادي رای شوي، او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د حدیث مطابق مسلم جلد 2 صفحه 6 کې ذکر شوی دی چې په اجتهاد کې د خطایی او د ثواب دواړو احتمال شته. نو په مذهب یعنی په تشریح او په توضیح کې د خطا او د ثواب دواړو احتمال دی، او په دین کې د خطا احتمال نشته. یعنی یتربصن بانفسهن ثلاثه قروء، په دې کې د خطای احتمال نشته، دا د دین مسله ده. لیکن د قروء ترجمه او تشریح یا حیضونه دي او یا طهورونه دي. نو امام شافعي صاحب په حیضونو کوي، کیدای شي ثوابي او کیدای شي خطای. امام شافعي صاحب په طهورونو کوي، نو کیدای شي خطای او کیدای شي ثوابي. امام صاحب تشریح په طهورونو په حیضونو باندې کوي، نو کیدای شي امام صاحب ثوابي او دام امکان لري چې خطای. د خطای په صورت کې به الله یو اجر ورکوي او د ثواب په صورت کې به 2 اجر ورکوي. نو خلاصه دا چې په مسئله او په دین کې خطای نه راځي، دین او اسلام کې، او په تشریحات او توضیحات یعنی مذهبونو کې د خطای احتمال هم دی. لدې وجه نه شاه عبدالعزیز رحمه الله په تحفه 12 صفحه 2 قید 85 کې لیکي چې څوک چې وایي چې زه د الله یا د جبریل علیه السلام یا د محمد علیه السلام په مذهب یم، دا ډیر احمق دی، ځکه چې دی الله یا جبریل علیه السلام او یا محمد علیه السلام ته د خطایی نسبت کوي، ځکه مذهب خو اجتهادي رای ته وایي یا پښتو کې تشریح او توضیح ته وایي. نو دې کې خو خطایی راځي، لکه د مسلم شریف حدیث چې ورباندې دلالت کوي، او په دین او اسلام کې خطایی نشته.
او دریم فرق دا دی چې کله مذهبونه د دې توضیحاتو نه عبارت شول نو هر مجتهد د خپل اجتهاد مطابق توضیح کوي، نو کله د یوې مسئلې توضیحات ډیر شي له دې وجې په مذهبونو کې کثرت او تعدد راځي، نو حاصل د فرق دا شو چې دین یو دی او په مذهبونو کې کثرت او تعدد دی. لکه یو مسجد ته چې 4 لارې وي، همدارنګې کله د یوې مسئلې دپاره 4 توضیحات راځي، نو د 4 واړو امامانو دین یو دی او دا 4 مذهبونه ورته 4 لارې دي، دا 4 تشریحات او توضیحات دي. د مذهبونو تعدد دا د احادیثو په کتابونو کې ډیر راغلی دی. تاسو د مسلم مقدمه وګورئ، جلد 2 صفحه 3 مسلم شریف مقدمه وګورئ، 5مه صفحه کې، دارنګې 10مه صفحه کې هلته یو صحابي ته د یو مذهب نسبت کیږي او بل صحابي ته د بل مذهب نسبت کیږي. دارنګې د مسلم جلد 2 صفحه 3 وګورئ. ګورئ ورونو، خلاصه د دې دا ده چې یو د قرآني او نبوي اصولو نه ثابت شده مسایل دي، دا دین دی، او د دې تشریحات او توضیحات چې دي دا مذهبونه دي. نو د دین او د مذهب په مابین کې دغه فرق دی. اوس اعتراض ته راشه، وابیان وایي چې دا 4 واړه مذاهب مجموعه اسلام دی او که هر یو جدا جدا مکمل اسلام دی. نو تاسو ورته جواب ورکئ چې دې معترض په دین او په مذهب کې د شیعهګانو په شان فرق نه دی کړی. د 4 واړو مذاهبو دین یو دی او دا 4 واړه ورته 4 لارې دي، لکه یو مسجد ته چې 4 لارې وي. یا داسې ووایه چې اسلام د مسایلو نه عبارت دی او مذاهب توضیحات دي، نو ګوره هره توضیح ته مکمل دین ته رسوي، هره لاره د مکمل مسجد ته رسوي. لکه یو مسجد ته چې 4 لارې وي، په هره لاره چې ته ځې مکمل مسجد ته رسیږي. نو 4 مذهب دي او دا 4 مذهب یعنی 4 تشریحات او توضیحات دي. په دې هره توضیح ته چې ته ځې نو تا مکمل دین او مکمل اسلام ته رسوي.